یو داسې زناور دی چې انسان سره بیکچه مینه لري او دا خبره هله پډاګه شي چې کله د لسو میاشتې ماشوم تلها د بیزو سره په لوبو ولیدل شي. پیښور یو پارک کې دوه بیزوګانې چې نومونه یې سکندر او مقدر دي ساتل شوي دي. ولې مقدر د پیښور اوسیدونکي تلها سره ډېر بلد دی او بیکچه مینه ورسره کوي. دغه بیزو د تلها سره په لوبو په نظر راځي او په خوراک کې ورسره مدام مشغول وي. بلخوا د لسو میاشتو دغه تلها ماشوم بغیر د ویرې ترهې دغه بیزو سره ناست وي. د تلها د پلار وینا ده چې هغه د خپل بچي د زړه ویره وستې او د دې خبرې پخلی کوي چې زناور سره مینه کول پکار دي، ځکه چې زناور انسانانو سره ډېره مینه کوي. ما اشفاق نوم دی، د یچنی بالا اوسیدونکی یم. دا زما کلوته یو زوی دی، خو د ده ما داسې تربیت کړی دی چې دی لکه هېڅ شیز نه یریږي. او موږ له پکار دی چې موږ د ماشوم داسې تربیت وکړو چې څوک ورته وایي بو دی، څوک دا دی، څوک هغه، نو دې سره د ماشوم یو نفسیت خرابیږي. نو نور ماشومان خو چې وویني هغه په ژړا شي، دغه شي چونکې زما په زوی کې یاره خوف نشته دی که نه، نو هغه بس څوک ورته یاري هم نه ورځي. خو په دې ورسره لکه دومره مینه دومره دغه کوي دواړه یو بل سره چې ډېر زیات موږ پارک ته کله کله راځو به دا بیزو دې سره مخته شو. نو بس اکثر لزه دې سره دی پرېږدم او بس لوبې ورسره کوي. کله ولا ټافیانې ورکوي په خولا کې، یو بل نه راټک وهي چې څوک ټافیانې خوري او دله په خولا کې ورکي ولا سپینې کړي، یو بل سره جګړې وکړي، بیا یو بل ته ورتر غاړو ځي. دا بیزوګانې موږ په ډېره مینه لوی کړي دي او دا نور ماشومان چې کوم راستې دي هغې دې یریږي م او بل د هغې نه علاوه چې دی ولې نږدې رم شي نو ټیک پي وکړي وینې سي زخمي شي، مختلف قسم داسې کمپلین راغلي دي. خو دا ماشوم چونکې دا تلها د ده نامه ده او د سره ډېره زیاته مینه کوي او ډېر زیات به ګنټو ګنټو د سره ناست دي او ورته ګوري، نو نور ماشومان هم حیران شي. حالانکه هغې ماشومان ورته وګوري خو بیا هم د ده په وجه دله نږدې نه راځي، هغې په زړه کې خوف وي. په دې خبره کې هېڅ شک نشته چې دغه بیزو چې نوم یې مقدر دی تلها سره ډېره مینه کوي، خو نور ماشومان ځان ته خواته نه پرېږدي او دا خبره د حیرانتیا خبره ده. کیمرامین محمد اسف سره ودود جان، خیبر نیوز، پېښور.